دې شپه کې الله تعالی ډېر انسانان بخشي، لیکن د دوو بدبختو انسانانو بخښنه په دې شپه کې نه وي چې هر څومره انسانان وبخښل شي، خو د دوو انسانانو هغه ډېر بدنصیبه انسانان د هغې دوو بدبختانو په دې شپه کې بخښنه نه وي. اولنی چې د هغې بخښنه نه کېږي په دې شپه کې هغې مشرک دی. مشرک چاته وایي چې د الله تعالی څخه سوا د بل چا عبادت کوي یا په عبادت کې د الله تعالی څخه سوا نور مخلوقات شریکان کوي او دې ته مشرک ویل کېږي. نه یو په دې شپه باندې الله تعالی د مشرک مغفرت نه کوي، او دویم هغه سړی چې د هغې په مزاج کې حسد او بغض او کین، د انسانانو سره په حسد کې دی، د قریبانو سره په بغض او په عناد کې دی، او د انسانانو سره په نفرت او په ضد کې دی. د دغه ضدکاره، د حسدکاره، د کینهګر د دې مغفرت الله تعالی په دې شپه باندې نه کوي. د هغې وجه څه ده؟ د هغې وجه دا ده چې ګوره دغه کینهګر او دغه بغضګر دا دومره خطرناکه ګناه ده چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام حدیث دی الله تعالی ملائکو ته وایي فیقولون انظروا حتی یصلح، تاسو لږ انتظار ورته وکړئ چې تر څو پورې صلح نه وي سره کړې، تر هغه وخته پورې د دوی بخښنه نشي کېدی. ډېر ځله د خواښې او د مژور په مابین کې بغض دی، ډېر ځله د ورور او د ورور په مابین کې بغض دی، ډېر ځله پلار او زوی سره بدنیتي دي، ډېر ځله یو قریب او بل قریب په بدنیتي کې سره روان دي، په کلو په میاشتو یو د بل سلام ویلو ته تیار نه دی. دغه خلک ګینهګر دي، دغه خلک بغضګر دي، دغه خلک عنادګر دي. د بغضګر او د عنادګر مغفرت الله تعالی نه په شعبان کې کوي. او زه به دا درته وایم که د پیغمبر احادیث وګوري په خدای قسم به ټوله روژه کې نه کوي چې کم سړی زندگی په عناد کې تیروي، په بغض کې تیروي، او کم سړی زندگی په ضد او په حسد کې تیروي. لکه یو بل حدیث کې راځي پیغمبر علیه الصلاة والسلام وایي چې کله د دوشنبې ورځ شي یوه د پنجشنبې ورځ شي، په دې ورځ باندې الله تعالی د انسانانو پر اعمالو باندې نظر کوي. د ډیرو انسانانو مغفرت الله تعالی کوي، بخښنه، لیکن د دغه کسانو چې کوم دوه کسان سره عنادګر دي، سره بغضګر دي، د هغوی بخښنه الله تعالی په هغه ورځو کې نه کوي. اوس تاسو اوس ما ته وایاست چې دا څه وجه ده؟ یو سړی زناکاره دی، د هغې بخښنه الله تعالی کوي. یو سړی بې لمانځه دی، د هغې بخښنه الله تعالی کوي. یو سړی روژهخور دی، د هغې بخښنه الله تعالی کوي. یو سړی سودخور دی، د هغې بخښنه الله تعالی کوي. یو سړی رشوت ورکوونکی دی، د هغې بخښنه الله تعالی کوي. یو سړی شرابخور دی، د هغې بخښنه الله تعالی کوي. لیکن د بغضګر بخښنه ولې الله تعالی نه کوي؟ ګوره بغض و عناد دا هغه خطرناکه ګناه ده چې دا ډېر ځله انسان د ایمان څخه خلاصوي. شراب که هر څومره وخوري سړی په ایمان نه په خلاصېږي، زنا که هر څومره سړی وکړي سړی د ایمان نه په خلاصېږي، لیکن د مسلمان سره بغض و عناد کول او حسد و ضد کول دا هغه خطرناکه ګناه ده چې سړی د ایمان خلاصوي. تاسو به ما ته وایئ چې څنګه خلاصوي؟ چې د کم چا سره د سړی ضد و، که چیرې الله تعالی هغې باندې یو ښه ورځ راولي، د خوشحالۍ وخت ور باندې راولي، الله تعالی یې په رس باندې موړ کړي، الله تعالی یو خوشحاله ژوند ور په نصیب کړي، ستا دستي په دې ذهن کې د الله تعالی پر دې فیصله اعتراض راسي، دستي ګیله راسي، دستي شکوه راسي چې دا نو ولې د سره اوس، او دا باید چې زما سره سوي وای، که زما سره نه وای سوي د ده سره دې نه وای سوي. نو ډېر ځله د بغض و عناد په خاطر چې الله تعالی کومې فیصلې کوي، سړي د الله تعالی پر فیصلو باندې اعتراض پیدا سي، د الله تعالی پر فیصلو باندې ناخوښي پیدا کړي، او د الله تعالی پر فیصلو باندې د انسان په ذهن کې نافرماني راځي، او د الله پر فیصله باندې اعتراض او د الله تعالی پر فیصله باندې په ذهن کې سوال پیدا کول دا ډېر ځله انسان د ایمان څخه خلاصوي.